الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سورة عنكبوت آیت نمبر 45 پنځه څلوېښتم سپاره یوویشتمه. اتلو ولولا یعنی ورپسې ځه. اتلو ورپسې ځه ما په هغه وحي پسې. اوحی الیکا چې وحي کړې شوې ده تا ته. من الکتاب د قرآن نه یعنی قرآن وحي پسې روان شه. هغه چې څه ویه کوه. واقیم الصلاة او قائم کا نظام د اتباع الہی. ان الصلاة یقینا دا نظام د اتباع الہی چې د تنها من کول کوي. عن الفحشاء د ښکاره بدکاری نه او د بخل نه او المنکر او د بدو کډار او چارو نه. ولذکر الله اکبر خامخا ذکر د الله ډیر لوی دی. والله یعلم الله پوه دی ما په هغه څه تصنعونه چې تاسو یې کوئ. ولا تجادلوا او بحث مه کوئ اهل الكتاب د اهل کتاب سره. الا بالتي مگر په هغه طریقه هی احسن چې هغه ښایسته وي. الا الذين سوا د هغو کسانو نه ظلمو چې ظلم یې کړی دی منهم لدوینا. وقولوا او تاسو وایئ آمنا ایمان مراوڑے دے بالذی پا حق چا انزل الینا چی نازل کری شوی دی منگتا. و انزل او نازل شوی دی الیکم تاسو تا و الہنا او حق دار دا بندگی زمنگا. و الہکم او معبود ستاسو واحد یو دے. و نحن له مسلمون او من خاغتا تسلیم یو. وکذالک انزلنا او دغسې نازل کړی دی منګا الیک تا ته الکتاب کتاب. فالذین نو هغه کسان آتیناهم الکتاب چې ورکړی دی منګا هغوی ته کتاب. یؤمنون به ایمان راوړی دی په هغه. ومن هؤلاء او دغو کسانو نه من هغه څوک دی. ومن هؤلاء او دغو کسانو نه من یؤمن بعضې هغه دی یؤمنو چی ایمان را وڑے دے بیہی پدے. وما یجہدو بے آیاتنا و انکارن کئی زمانگ دا آیاتوننا الا الکافرون مگر کافران. وما کنت تتلو او نوی تدا سے چی لستو دے من قبلی ہی دے نمخ کی من کتاب انس کتاب. ولا تخطو بی یمین کاؤن دے آغالی کلو پخیلاست پل. ایزن کچر تا مخکې نه لیکل کولی شوی نو بیا به ارتاب المبتلون شک به کولی باطل پرستو. بل هو آیاتن بلکې دا قرآن خو آیاتونه دی بینات واضح. فی صدور الذین پسې نیو د هغو کسانو کې اوتو العلم چې علم ورکړی شوی دی. وما یجهدو بی آیاتنا و انکار نه کوي زموږ د آیاتونو نه الا الظالمون مگر ظالمان. وقالوا دوی وی لولا انزل علیه آیات ولی ننازلی گی پا دبان دے نشانی من ربه لطرفا درب ددنا. قل تورتا ہوا انما الآیات و بے شکا معجزی چی دی عند اللہ دا اللہ سر دی. و انما انا و یقینا ز النذیر مبین صرف یرون کیم خکارام. اولم یکفهم ایا ندا کافی دویتا انا انزلنا علیک الکتاب چې موږ نازل کړی دی په تاسې باندې داسې کتاب. یتلا علیهم چې لوستلی کیږي په دوی باندې. ان فی ذلک یقینا په دې کې لرحمتا رحمت دی. و ذکرا او نصیحت دی لقوم یؤمنون دپاره د هغه قوم چې ایمان راوړي. قل طور تا ہوا کفا باللہ پورا دے اللہ بینی و بینکم پمین زما استاسو کی شہیدن بطور گواب.
یعلم پویگی ما پا آغا چفی سماواتی چسمانونو کی دی والارد و پزمکہ کی دی واللزین آغا کسان آمنو چی یقین لری بالباطل پا باطل وکفرو باللہ و انکار کرے دے دا اللہ نا اولائی کنو دغا کسان هم الخاسرون تاوان والا دی وَيَسْتَعْجِلُونَكَ وَتَدَّعِي سَرَغْوَارِ تَنَا بِالْعَذَابِ عَذَابٌ وَلَوْلَا أَجَلٌ كَنَوَى نِتَا مُسَمَّن تَكَلِ شَوِ لَجَاءَهُمْ مُلْعَذَابُ خَامَ خَارَ غَلَبَ وَدِيتَ عَذَابٌ وَلَيَأْتِيَنَّهُمْ مَوْرَا بَشِدِيتَ بَغْتَةً نَاغَانَ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ دِيبَ نَپُوِيگِ یستعجلونکا پتا دے سر غواری تانا بالعذاب عذاب وین جہنم او یقینا جہانم چھدے لمحیطتن را گی رون کے دے بالکافرین کافران لرا یوم یغشاہم العذاب آغا ورد چھرا گیر کی دوی لرا عذاب من فوقہم دبرد دوینا ومن تحت ارجلہم اولان دے دبخود دوینا ویقولو وبوائی زوقو وچا کے ما سزا دا غو عملونو کن تم تا عملونا چتا سو کول یا عبادی اللذین اے بندگانو زما اللذین آغا بندگان آمنو چی ایمان روڑے دے ان ارزی یقینن زما زمکا واسیاتن فراخ دا فا ایا یا فابدون پس خاص ما تا اطاعت کوئے خاص ماتا فابدونا بندگی ہو گئے محکومیت اختیار کے معنی دارا کل نفس ذائقت الموت ہر نفس سکن کے دمرگ دے ثم الینا ترجعون بیا زما طرف تارا گرزول کیے گئے والذین آغا کسان آمنو چی ایمان روڑے دے وعملو الصالحات وعملو نیکڑی دی نیک لنبوی انہم خام خوابا زیور قوم دوی تا من الجنت دا جنتنا غرفن دا سی بنگلی تجری چی بہیگی با من تحت حالان دی دا غینا الانہار و نہرونا خالدین فیہا ہمیں شبوی پاغی کے نیم عجر العاملین سمرہ غرد ہے عجر ددا سے عمل کون اللذین آغا صبرو چی صبر اکو آلا ربهم یتوکلونو پر اب خپل جان سپاری وکا ایم من دابتن سمرہ زندہ سری دا سی دی لا تحملو رزقہا چی نگر زوی جان سرا روزی خپلا اللہ یرزقها صرف اللہ روزی ورکوی اغویتا و ایاکم و تاسوتا و هو السمیع غار ساوری العلیم پہر چپوہ دے ولئن سألتهم کچرتا پوسو کی دوینا من خلق السماواتی چچا پیدا کری دی اسمانونا والارد عزمکا و سخر الشمس و چا دخپل حکم لاندی کری دی الشمس انمر والقمر اس پگمے لیقولن اللہ نحتمن بوائی چی اللہ داخمانی نو اللہ فرمی فانا یؤفکون بیا چرنگ دکا کی اللہ یبسط الرزق اللہ فراخ کوی روزی لمن آغا چاہتا یا شاہو چی اغوی غواری من عبادی دا بندگان اخپلنا و اقدرو لہو تنگوی اغلرام ان اللہ بے شکا اللہ بے کل شئن پار چباندی علیمون پوا دے ولئن سألتهم کچرتا پوسو کی دوینا من نزلا من السماء مان چارا ورولی دی اسمان ناو بو فاہیا بے الارضا بے رجوان دے کوی پاغی باندے باغی سر از مکا من بعد موت حارستو دو وچوالی دا غینا لیقولن اللہ ضرور بوئی جدام اللہ کی قل تورتا ہوا الحمدللہ ستین طول دا اللہ دی بل اکثرهم لا علمون خوب بس دیر دوی نپوئی گی
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.